سلام ډیر زیات سلامونه نیکی هلی او نیکی ترامات ګرانو ترنو او خو کومینه والو تاسو د دلبر ریډیو نیټورک نه نیخ پنیخا د خپل کوربا ڈی جے حیدر علی مومند آواز ہو رہی او ڈی جے حیدر علی مومند تاسو لراوڑی پروگرام د مزغو سټک لایف یعنی نیخ پنیخا تاسو ته وړاندې کیږي د هر پیر پورزمانی د دو بجو نواله تر د دریو سوری د سلور بجو پورې پروگرام کے مونگ خنداگانے ہم راولو مونگ پاکے خوشحالے ہم راولو مینوالو سر بگی گپ سب ہم لگو ٹوکے ٹکارے ہم در سر کہو تاگا پروگرام کے اس قسمہ دا کمرشل اس قسمہ دا سنور سے خبری بگی نوی پامینز کے کو پاکے چرت ٹائم دا نیوز رازی ناغ نیوز پاکی وی البتن اور پاکی ہی سن نوی تاگا پروگرام تا سو دی وقت لائی پا فیس بک بانی دا آر جے حیدر علی مومن پا پیج بانی یعنی آئی ڈی بانی لائیو کتلے شیو آگا مینوال چیغی زما اوریجنل آئی ڈی پسی گرسی نو کو دی وقت کمی آئی ڈی نزل لائیو یما شیرنگ نا بلکہ چی لائیو دا کمی آئی ڈی نزل یما نو آغا آئی ڈی زما اوریجنل او پرسنل او خپل آئی ڈی دا نو دا چولو یو نڑائی مننا یو جہان مننا تاسو پروگرام دا مزغو سٹک کور ریو پروگرام دا مزغو سٹک کے زوس تاسو قربا ڈی جے حیدر علی مومند سعودی عرب نو وقتی رہتا چکلا پروگرام لانو شروع شو سعودی عرب نا رہتا اعزاز کا لوکڑا لو مری لتلے دا اللہ تعالیٰ دی عمر قبول و منظور کی او کدی وقتی ما وی نی دا اعزاز دی وقتی فیس بک بانے نو اعزاز دیر دیر زیاد سلامون ہم زمان در واخلے چکم کسان پا فیس بک بانے دی وقتی ما وی نی دا زمان ویڈیو چی دے نو زر تر زر شیئر کی چھے مینوالو تلگوندے کے انفارمیشن ملاوی کی چیرہ دا پروگرام لائیو دی یعنی نیخ پنے غروان دی او چکم مینوال مونگ لی دل گواری نو آگا آر جے حیدر علی مومن پا پیج بانے یعنی آئی ڈی بانے تاسو مونگ دے وقت لائیو قتلے شئی ندین علاوہ کم دا اعزاز خبر ما کولو نا اعزاز سیدن دی وقت سعودی عرب کے دے کی دے شمونگ وی نی لگیا دے دا کال چکم ٹیم کیوں کنو ناگا دمر مینوال لے چا آگا کالو کنو لے حیدر بھائی زمان پا خیال چیابا سٹوڈیو تر سیدل لے یابا سٹوڈیو تروانی یعنی دل بر ریڈیو تر روانی نو یعنی ایٹ مین چیر زمان دیر مینوال چیدن آگے پینزم انٹا کم بانی چیدن ریڈیو لگو لے بھی آگی دا مضبوط سٹک دیر زیادہ انتظار کئی دا دا آگی مینہ داو دا دیر و خلق دا سمینہ چی آگی تا مونگا بلکل مونگا سوے لے نشو زمان پا خیال چیدے وقت عزت اللہ کاری سے بہم زمان آواز ہو ری عزت اللہ کاری سے بہم دیر زیادہ پختانا مینہ مونگ تا اختی راو لے گلا دا آگی چی کم رور دے برکت اللہ زمان پا خیال آگا ہم زمان دے وقت آواز ہو ری دا آگیم دیر مننا کوم دیر شکریہ دا کم تا زمان پروگرام ریگولر ہو ری دا آگی دا پارا یو نڑی مننا کم کسان چی مونگ پا فیس بک پانے دی وقت لائیو وی نی لگیا دے آگی تو آگی چی پروگرام تا سو تر آخر پوری وو ری وی گو ری وی وی نہیں دے پروگرام کے دیر زیادہ خندہ گانی دی دیر خوش آلائی پا کی دی دا دینا بات چیز مونکم لسنر رازی دا آگی سر ٹوکے ٹکا رہے خود دی خبر خیال ساتی چی دا اصولو بخیال ساتی او دا دی خبر بخصوصی خیال ساتی چی کم ٹاپک یا کم موضوع دا لمنگ در کڑی وی یا کمی خبری تاسو مونگ سرکوی چی دا آگی تاسو دا اخلاق و دا دائرے نبا بلکل باہر تنوزیں لگی دغه پروگرام یو فیملی پروگرام دی فیملی چینل له د فیملی پروگرام یعنی تاسو انتظار کوی د فیملی چینل نا یعنی د اف ام 93 نه تاسو انتظار کوی پروگرام د مزغو سټک لمون هر پیر پورز باندې راځو او دغه پروگرام تاسو لایو او ری هم او لایو تاسو په فیس بک باندې سورج کیږي تاسو لایو وی نه هم نو د مینوال چغی مونږ لیدل غواړي آر جے حیدر علی مومن لیدل غواړي نو دی فیس بک کې لاړ شي آر جے حیدر علی مومن دی سرچ کی ال تاسو ما کتلی شي او زما دغه پروگرام لایو تاسو ال تا لیدل هم شي او ریدل هم شي جی خبرې ترې به هم تاسو رواني وي مستیانی خوشالی سندری 1000 څنګه چې وختي راتله منو هغه یو کس راته ویلی چې دغه دا حیدر علی بھائی ماته باغه ټپه ضرور وی چې صدا سیدا وی چې ایک یار اکھڑے نو یار دی زیوں ببو زار ببو والے ایک یار نکڑے ما تبلو ایلی دینا ببو کس کے مر گئے ناوے ایران بھی نوالو پروگرام دا مزغو سٹک زوستا سکربا مشروط علی یعنی ڈی جے حیدر علی خان مومن نن راتللو کٹیر زیاد مختلف کس مخبری مونگ لرال علی مخترال علی ہو خبرو کی جنہوں مونگ اخپل کالج تا ہوں مرو لیو بابو سیف سرہوں ملاو شلو ڈاکٹر عبد الرحمن سیف سرہوں ملاو شلو کون چونکہ زمان چکم ڈگری دا خیر سر اگر آنیز دید اگر آروان دے انشاءاللہ اگر پارا مونگو لور لیو چونکہ ہوز جاب شروع دے زمانو اگر ڈگری دا آنیز دید انشاءاللہ اگر ڈگری آروان دے ڈاکٹر عبد الرحمن سیف سرہوں ملاو شلو فیس بک مانے دے وقتی مونگ وینی بابو سیف سرہم تصویر ہم ویستے دے انشاءاللہ چی پروگرام ختم جید بابو سیف عبد الرحمن سیف سرہم تصویر مونگ ویستے لے دی 410 ہومیوپیتھک میڈیکل کالج اینڈ ہسپتال کی آگا تصویر انشاءاللہ شیئر کو ہوں نو دگا نوی خبر چی
چکم مخله راغلی دی هغه به هم در سره کو د لسنر چکم مینه دا هغه به هم در سره کو ټنګ ټوستر به هم پروګرام کی وی خنداګان به هم وی خوشالۍ به هم پکې وی او تاسو مونږ ته کالو کوي نن مونږ سره هیڅ قسم چې دنو چام رست نه د کړي په دې پروګرام کې نن چکم رست شوی دا لکه مطلب د کوېشن د پاره چکم چا کوېشن را لګلیو ما ته شیراز راولې ګل نه کوېشن سمرم چې را لګلی دی نه هغه ټوټلی هغه زړه کوېشن دی چې هیدر علي مومن دمونږ د نن ورځې چې کوم ټنګ ټوستر دی نو هغه ځان ته لږ برابر وم ما په خپله باندې چې د نو لاسې برابر کړی نه دی په شین چمن کې شاپر کی ایخ ہے واشنگ مشین چیز ہے په شاپر کې خو دی کنه یو خدا د سا معلومات به هم کوو د سا نه علاوه کوم انسان مطلب داری چې غلطی کی نه نو مونږ د ډبل سا هغه ته اجازه ورکو لکه نور کله مونږ وایو کنه یو سا باندې خیر دی انسان دی ډبل سا گانی والی خو کو یو ذره هم غلطی چا وکړلا نو یاد لري هغه با مطلب د نن ورځې چې کوم ټنګ ټوستر مقابله د هغه نه بوتلې د دې نه علاوه یو بل سوال وخت چې مونږ کله راتللو نو هغه سوال یو ملګری راته راکلو او سوال خیر برل هغه سوال ضروری نه هغه دومره خاص سوال نه دی خو یو ځلې بیا هم یو ملګری زما پکل اویس نومې دی اویس د تغبې سره تعلق لرونکی دی هغه یو بل چاته ویلي دي ماته نه دی ویلي بلکې شیراز ته ویلي چې حیدر علی بھائی تو وای چې زما په زړه باندې ډېر غټ ارمان دی چې زه به تا خندوم نو یو ځلې بیا چې نو هغه پروګرام خامخا مونږ ته وړاندې کوي چې تاسو یو ځل پروګرام کړو چې را څوک مونږ ته کال کوي نو هغه به ما خندې وي زما په زړه دا ډېر غټ ارمان دی او کاش چې زما کال ملو شي نو خیر دی کم مینوال راځي هغه خو به یو شین واشنگ مشین پشین چمن کې شین واشنگ مشین شینشا پشین چاپر کې ایخې دی ٹھیک شو یو خو به راته دا وای بل په کې دا چې لکه سوک کال کئی نو آغی نن مونگ دوبارا مون خندولی شی سوک مونگ تا کال کئی گورو بچی آیا مون خندولی شی مونگ نشی خندولی نن بزا بلکل نخاندما او خنداگان بتاسو راولی کچھ ری سوک خنداگان راوستل گواری نو موست ویلکم خنداگان راوستل شی دادا خنداگانو پروگرام دے دادا خوشالو پروگرام دے پروگرام دا مزغو سٹک لائیو اینڈ ایکسکلیوسیو تاسو دا حیدر علی مومن سر آوری حیدر علی مومن ٹولو آغلو راغلو ملگر دوستانو تا ویلکم او پخیر علی وائی ناجی دا پروڈیوسر صاحب را لے لینا آگا ہاتھ دے سینے نے ہو کہ تمائی کی نکی دے جس غلطی میں کڑی دا اکثر بیا دے سیدے چلے کہ چکا مکا اور سرے بھی کنے جی آو چکا بانے جی وال کئی نو منگت لکت دینا دیر زیادہ تیری گو خیال بم ساتھی آرا مشاران دی لاغوڑے خوڑے لے دینو ارزک کئی خمبہ دیتا یار جی والله جی بیا له مزه دی یار دل اوړي خپل سر دی یار یو ځل ما پروگرام کې ویل بسم الله ما یو زما دا غوزان نه غونځا خې ډیر زیات خو خې نو ډیر مینوال به غونځا خې را لګل اصل چې اوس تر دغه لاون یاد کوم ټول ریډیو دل بر مخ ته لاون بسم الله وي تاسو دل لاون زه تخې مورګا
خو خوراکونه یوازې چرګ یا داسې نری غوخه غټه غوخه دا خوراکونه نه دي. خو خوراک زه دا ګڼم د نن موجوده وخت د بیمارونو ځان بچ کولو لپاره زه دا ګڼم خو خوراک چیرې انسان ساده خوراکو کی مطلب سبزیانې وغیرہ استعمال کی یا داسې خوراکونه چې په خپل لاس باندې تیار کی دا یو بل خوند وي. زمونږ یو لسنر سیلاب همدر دغه اکثر ماته ویر وي در به یو وخت وی روزګار کا او د سیم په غاړه باندې مکینو په خپل لاس باندې برسه تیارونو. سیلاب همدر کو زما دی وخت آواز ور نو د خیر سره زم چې دار روانې تور بډیر مزو کی د خیر ناس یو فیسبوک باندې لایو هم راغلی او خلکو ته جننه پکې د ټماټر ورته ورويشت او ته په دې وروي دانګل ټماټر ور دانګل وا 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 دا ټوله خبر چې دا یو بل خوند وي. بہرحال ٹولو ڈیر ڈیر جات من چاچی توری کپڑے چولی داغی ڈیر ڈیر جات مبارک شاہ چاچی نوی جوڑا چولی ڈیر ڈیر جات مبارک شاہ کچھ چاچی نوی کور جوڑ کڑے وی داغیم ڈیر ڈیر جات مبارک شاہ کچھ چا موٹر سیکل اگستے وی گاڑ اگستے وی سیکل اگستے چا ما شمان والا سیکل اگا دریو پایا گان والا سیکل اگستے وی اگیم ڈیر ڈیر جات مبارک شاہ آغا خلق چی آغی دا مسافرین راغلی دی آغا سا ٹپا چی مسافری مسافری شلی دلے کٹ دے مالش لی دلی او کٹ کے نا کنا راضی خوب نا دیو زڑگی زڑگی نبل تلاروی چی زما خواخی اوستا بولی کولی بدی شما لا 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 مسافر تلی مسافر تلی درج گن شما گل مناسی اوز سلگو سلگو نیولی اما جی لائک کال کول دوباره 0 نه یوش پک پینزا یو پینزا 0 نه دری تاسو موږ د سټوډیو د لائک کال نمبر دی دین علاوه تاسو موږ ته میسج را لګل غواړی موبایل کې لاړ شي رائټ میسج تا ال ته ولیکي ار ډی ولیکي داغې نه بعد سپیس ور کوي خپل نوم ولیکي د خپل زین نوم ولیکي موږ تیرا ولیکي په 8 82 82 باندې را لګل شي یعنی 8282 باندې دا میسجز تاسو موږ ته را لګل شي تاسو میسجز باندې نیخ پنیغه زمونږ په دغه پروگرام کې ستاسو په دغه پروگرام کې نیخ پنیغه شاملېږي. میسجز را لګل دوپاره کم فیسبوک باندې کم کسان موږ دی وخیوینه لګیا دی هغه تم زما دا خواسته چې تاسو موږ چری موږ ته میسجز را لګل غواړي موږ ته لایو کال کول غواړي نو د سټوډیو د لایو کال نمبر صدا سي دی 0916515093 یعنی 0915 1503 93 دا زمونږ د سټوډیو د لایو کال نمبر دی او کوم میسجز را لګل غواړي موبایل کې لاړ شئ رائټ میسج تا ال ته ولیکئ آر ډی ولیکئ یعنی آر به د ریډیو دپاره لیکئ ډی به د دلبر دپاره لیکئ یعنی تا د دې چې کوم ابریویشن مونږ کوو نو آر ډی مطلب ریډیو دلبر به شي تاسو به دا ولیکئ مونږ ته به را ولیکئ په 82 82 باندې به را ولیکئ نه خپنیغه بس تاسو دغه میسجز مونږ شاملو او کوم کسان چې دی وخت فیسبوک باندې ما ویني نور کله کله ناکله ما عینکې چولی وي سپینه وند کې عینکې دي خو هغه بل ډاکټر سره پوجره کې رانه پاتې شوي دي نو ډېر زیات پسې خفه مې ما خو بیا هم بس ټوکړې لاړې دي خولې له نه راځي اوس رانه تللې دي زه بهرحال ګورو بیا کو چېرته ننو لاړو موږ له چېرته ګوتو لرال نو ان شاء الله هغه به بیا دوباره د خیر سره واچو نن به ما سره چشمه چې دنو نوی ګورې خان کو سوګو چې مطلب چشمه نو چشمه بنن نوی او میسجز را لګل غواړم موبایل کې لاړ شي رائټ مان نن به میسج شاملېږي خډر خلک ګلی کوي او یار ادر بای زمونږ میسج نو شاملېږي او دا دی واغه دنو میسج شاملو درلا موبایل کې لاړ شي رائټ میسج تال ډول کوي ار ډی ولي کوي داغه نه بعد سپیس ور کوي خپل ملي کوي د خپل زین ملي کوي مونږ ته راولېږي په باسی باسی بانے نیخ پنے غرا لے گلے شے شروعات کو جی دی لائیو کال فرسٹ لکی کالر سیکنڈ لکی کالر اینڈ تھرڈ لکی کالر مونگ خندے یا مونگ نہ خندے صدا سے دا خندا خبر ہو کے چھ مونگ او خاندو خود اخلاق او دا دائرے نہ کو یو زرم باہر تو وتلے نو یاد لری زما خپل اصول لے او دا خپل اصول میں بیا خپل جواب تا سراو لے گی لائیو کال خلو میسجز را لیکل شي زالی جان یما دور مړو میرے نا حیدر علی بھائی سلامونه می دروا اخلا دا می فرسٹ ایس ایم ایس دے وو علی جان ستا دا سوال جواب مکمل صحیح دے یار اوکے اخلو جی لائیو کال پہلا نہیں لائیو کالر یا بلاڈ شو یا براشی جی لائیو کالر السلام علیکم جی اے اللہ خیر اوکے السلام علیکم اے لگا ہلو یو منٹ یار آواز دا شو یار یو منٹ السلام علیکم جی
یا خدای پاک دا خو عمر شیر خبر کوم اواز زم خلمات نه راتلې عمر شیر ډیر بد قسمت انسان دی دا ګوره کال را لې اواز لاړلې یا خدای پاک نیکسٹ کالر ګورو جی السلام علیکم جی علیکم الا الا الو لالا سنگه نا لالا خو ټیک دی خو چې دا اواز غوړي نو جی الو اواز څنګه نو عمر شیر نه میچان تو الو والله چانس خو دی والو اوري سامز دیو والو خوچ دا آواز ولی دی دی هیڈ دا کی ولی آواز ناراضی هیڈ فون کو برابر دے نا نا برابر خوب وی برابر خو ٹک دے زما آواز تا درزی بالکل خطافا نو جی دا اس درزی او زما آواز درزی کنا بالکل راضی آ ہلو جی جی ہلو یار لالا لالا دا ولی یار نا کال پس نہ کٹ کو ماں دس نہ اندر تھا رحمانہ جی جی زما واس ہوتا تو صحیح درزی کنا بالکل نو رحمانہ جی سنگے ایو منٹ نو رحمانہ اوز آواز درزی زما اوز آگا آواز ریڈیو بانی دیتا لگا ولی ریڈیو بانی آو کنا ولی ریڈیو تا تمانی دیچ ریڈیو بنان کے گور زمان دعا روخان ہی ہو کہ نا بھائی دار تو نہ کی دے شی سے مطلب رحمان تا خو زمخ کی خندول یو زل کنا واو خو لگا ما نو خندلی تا ول نو خندلی ہوتا ریڈیو اکا بٹن تے ول بندول اندر اندر ولیا خندل با تا خلق تا آواز نہ تو خا وجہ دا ول لگا فیس بک کی ہتم لی دی کنا ہے کہ ول خندلی فیس بک کی زما خندا راگلی وا واو راگلی وا نہ پورا کو نہ لگے لگا باپ کی نہ نہ مخ موبائل نہ مخ والو لے واپا الا نو رحمانا نن بدا سے کار کو کنا چی تو بما نن دوم رکھن دے دوم رکھنا چی دوم رکھ تازہ پر جون کی چرتا نہیں مخن دو لے اور اگر چی دے دا ہیڈ فون لگ دی جیسا لگ دا ماں یو منٹ جی یو منٹ آہ او سو آیا نو رحمانا جی سنگے اور ریڈیو فان لگا خواشیم دری آواز ماں ڈبل ڈبل دا لے دا والی ڈبل درزی دا اوس پټیکشي اوس صحیح شو اوس صحیح شو اوس بس صحیح شوی کنه ګورن رحمانا اوس ټیک شو وای کنه یار سال دی څنګه هدر وای ټیک ټاک وای ور زما وای صحیح دی اوس ستا واس موږ ته په خوان غ صحیح را روانه موږ زرا سی کپ لګو خدای ظالما ها ها ما ته خدای خبر ته څنګه چلې مې ته کال کټ نشي نا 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 کال به ولي کټ کیږي یار ستا کال کټ کیدل دا ډیره مشکله خبره ده نہ خل کو سوال رالی گلی دی جی خدا سے مزہ سوال خون پکی نو چالا نالے کری تو سوچ نہ لسنر تم نہ لے کری نہ لے کے نہیں کو لگا یو ڈیر لوگ کی نور دی ڈیر لوگ کی ورزی کو لگا بیا ہم کنا پروگرام پاڑی وان بیا واپس کھ کھلے جی ہا مزیدا سیری سیری اس مارک لگے والله جی زل تک سب کنفیوز کرے مسم ما کل کنفیوز کرے یار ما اس سیریس نہیں لگے تو خس خس تاثر خس ساده بدل لگے میں ما دو سیریس لگے والله تے کر دے بھی کی سر سر اصل کے لگ گل تے ہیڈ فون کے لگ دا کہ مسئلہ راضی زدا لگ ٹکو مدا جان تا دس دا نہ دا لگ ٹکو لگے ہم نا باتے کا سا سودا لال بازا تے لگی کہ پتہ کے پوجا تے شان لگے او نو رحمانا او نو رحمانا کر ونے ونے خندے مړا ادھر وای والله ته مې متکاست نه خان دي کنه والله مړا په خدایشته چی خان دمه
چې و خبره را خندا ای ته ویل او ته دا نه خندې نو د دې دې کې غلطي بیا چا تر موږ ته ونی سره کې غلطي تا تر او دا خبره دې ټیک ده نو ځا زه شروعات په وکړه 1 2 3 ګرانو کتونکو ګرانو اوریدونکو رحمان یوسف زئی وای چې زه به تا نن خندوم جی اګر وای دا څه کار شوی وکړه ګوره کو خندا نه ونه نه به خندم ګوره اجمل ولی ما خو نه دی خندلی یار تا پسی نه نه ما پسی نه دی خندلی دا که زه خبره مکمل تا خو د خندا خبره لا پاتې ده ستا خو د خندا خبره پاتې ده اگر سوتی ډیرې چې دا سره کور دی کنه خا ولی اجمل لی زیډر بدرنګ دی سر اگر دمی خو اړه دې کور سره کنه څنګه دمی خو اړه نه دی اړه دمی خو سر نے دوبارہ شروع کو چکھا لگ پہ پوچھی سا ادھر کار سے اجمل دے کی کس مڑو کنا خیو کس مڑو کپن بتلار سے جی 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 نو چې دی لاړو نو هغه دکاندار ته وی کپن نه لګو چې خاص دی نو هغه ته دوه درې څلور قسمه راوغېسته نه دوه درې څلور قسمه په کپن کې دوه درې څلور قسمه څنګه وي لکه ریټ کنه لکه نری او ډبر او داسې کنه ریټ ریټ پر جی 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 نو هغه دا چې او درې څلور دغه راوغېسته نو دا ورته وی نه مانو دا هوتا ټول وی اجمل او تاسو وی ها وی او ته یې مانه مانه دا تاسو کې کنه وی دا هوتا ټول سپین رنگ کې راوغېسته نو رنگونه پکې نشته نو هغه خو دې کپن کې خو نو رنگونه مطلب کفن کی مرنگ قتل کپن کې مطلب وو چې لګا یو ته ویډیو چې خو واخله کنه دا مطلب وو چې لګا دې کې وځه خو زه سره سر درنګدار وو چې نو وړي خولي چې ما په نظر خراش کنه هغه دا وسم زل فکر دې په ایمانې رحمان بل څه خبر وکړه مړه خندا دا مزنه نه مزنه وو دا ولې نه واخه خولي مزنه کا واخه بل چې راګار دې کنه زماره توې برور چې کم دې نه ګمار کې چې د توي برور په ناګومان کې اوسېږي سر نه نه مړه بس زما روښ کدا خو ته توي دې یادون توي وو ها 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 نو توي دا دې کار کړو چې د ما سره په په پارچي کې نن زما سره ناسو ستا سره پارچي نه نه ما سره پارچي نه بس کول کې پارچي او د پورتو په پرو کې نه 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 ما د ګل رحمان یو خبر اوره دا خبره دی ولی واړه ولا کې چې ما دې چې تا سره پارچي ولی دی واړه ولی نن ما زه څنګه پارتي وله کوم دا مې یو کلاس کیو کنه حتا زه دوه یو کلاس کیو یو کلاس کیو کنه تاسو دوه پارتي اور جی وګوره جی نو رحمان یوسف زئی کال کړه دی وای چی زما او د توي پرچی وی دوه پیپر ته ناستو یو مختمخ کی وی کو توي برستو مخ کیو هیدر بھائی زه چې کم دی نو زه مخ کیو دا سرستو ناسو ها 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 زه نو څه چلی وګړو نو د پورتو پیپر او د پورتو ها نو ته دا ای په پیپر کې راغلی وکنه چې لکه دا د ذکر په کې راغلی چې لکه ټیلر ته وې کنه نو هغه لکه مال او پورتو کې راغلی راته او توي چې نه مان ته پوسټ کول ماته چې ټیلر ته پورتو کې څه وې جی جی نو ما توي ته وی مې نو ته مې درځي ما ته وی ناراضي کنه خدای دې غر کوي ناراضي استاد دې کنه څنګه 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 نو ما په شاته مخ را وړو نو کنه ما ته په ټیلر ته څه پوښتنه ما ته مې درځي ما دې غرق نشي کنه وینه راځي کنه استاد دې کنه خو راته وای نو مې خدای دې غاګه درځي کنه درځي ما ته وینه راځي کنه نو چې راته نو ما وتا ته خا لکه تا ور درځي درځي یا ما ته مې لکه په ټیلر ته پوښتنه کړې کنه درځي وای کنه نو هغه ته ما مې درځي ما دې قسم دې کرا دې استاد دې کنه خو زر راته وای نو مې درځي کنه نو رحمانا پشین چمن کی شین واشنگ مشین شہنشاہ پشین شاپر کی ایخ ہے
پشین چمن کې شین واشین مشین شنشا پشین شاپر کې خې خو لیک زر زر بوي سلو کو دی ویل مطلب د مقابلې نه بوته لې ګوره ها پشین چمن کې شین سوارو کې الله نه کنا غلطیاں مکو کنا سوارو کې در بندا دا ګوره دا څه نه دا خدا سره چې پشین چمن کې شین واشین مشین پروت دی نه نه دا ما بدل کو خیر زه نه ځان جوړ کو زه سم پروفیسر یم کنه پلاره زه سم ټوکماري وای وای نور رحمانا نور رحمانا ها نن یو کار وکمړه جی په خو غواس کې راته دوټه پیو وای زه ما هدر به والله ته پیټ لیکلی مې نه په یاد راغله یار پلیز کور یو ټپ چې ستا په زین کې راځي اور اته کو هو کرا دا بس ها زه زما جانان درنګ تور دې ظالمانو پتر کول مگلی دینا نہ شینا دن والے نہ کل آ رہی گی شینا ابھی بات تیرا لگے گا نا شینا وہی والا کاکا میرے رن شو دے یار بس یو کنا یا اول بکلا کل غمو کغمو یا اس میں دوتر شکر وندے پکی کوما لکن وایا کنا ہاں نوی پا خوش آوازے ہوئے مانو دا سے بے ہوئے ماں یار پا خوک آواز کیوں خوش آواز ستا ہوئی پا خوک آواز کیوں آیا اگر ترزن برانے ارشوار سرانے ارشو اللہ نا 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 نورحمان نن دخپل آواز جادو دی خلق تو خواہ فیس بک کتا دی وقت کے دنیا خلق اوری فیس بک والا تا مگدہ وائی نورحمان سے فیس بک کیوں گورے مگدیر خلق بھی نہیں لگی آدھے خواہ بلکل ہے در بھائی فیس بک کیوں وقت تا تورا دنیا بھی نہیں دا سے ہے آو کنا نورحمان دا سے اٹھا پو ہے چھتے فیس بک خلقو خاندی زا دا دنگی دنگی تیوا دو اے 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 پارم کی نا دنگی دنگی تیوا جا سمٹا پو ہے بلک کولا دا نمبر ولا بلک کا نور رحمان ودی نہ خند ولم دا ولی اے درو بھائی ولا خند ولی ودی نہ بو نو تو سنگ خند اوی نور رحمان جی سیب گور اللہ وے ٹپا ٹپا پخو گواس کی بلا ہوا ہے بلا مڑا حیدر بھائی والله با دغرا نیر شو یار یوا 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 پخو گواس کی بس بیشین واشنگ مشین لے رازو رازا اول بکلا کل غم خدای دې غرق نه کته ما ونه ویل لسه نفس شه دا سړي په سړي راغله ما درالت پرتی وي خو بس ما درالت پته نه وکه استمد مان دې تاسو کې کرما ورته بدا سي आवाज ویل والله چې کې دې چې بل استوديو کې پجڑا شي وي رحمان دپا ڈنگ رحمانا الگ زیشان افریدی ډیر خالق دی دیو کې کوم غواز اور یو کنه اور خو رحمان ته درې خبر یو کوڅو کا حیدر بھائی زیشان افریدی چې کوم دې کنه پری وای پای مونډلې د پری وای پای او ته پری شو او نو بس زغ ودارې مو چې والله دې دا بڑا خوب سټیم کوي 24 غنټې پر بوک تناسي الله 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 والله اے کتا ارس ورک لکنا خدای دې چې کدي چار سړي مرنه بس د ټول مخ کې کومنت وته زیشان افریدی کړي او دا خو دغه تم کمنټ ډیر زر کې کنه سن می غایډي ورګه سن می اخلم ورګه مم ولم نه نه اخلا ما سره وخراش خزن نه اخلا نور رحمان یوسف زین واشنگ مشین
پشین چمن کی شین واشنگ مشین شین شاپ پشین شاپر کی اوڑو پشین چمن کی شین واشنگ مشین شین شاپ پشین شاپر کی ہے سوری دی پروگرام کے مونگ خنداگانے ہم راولو مونگ پاکے خوشالے ہم راولو مینوالو سر بگی گپ سب ہم لگو ٹوکے ٹکارے ہم در سر کہو دا پروگرام کے اس قسم دا کمرشل اس قسم دا سنور سے خبری بگی نوی پامینز کے کو پاکے کے چرت ٹائم دا نیوز رازی ناغ نیوز پکی وی البتہ نور پاکے ہی سن نوی دا پروگرام تا سو دی وقت لائی پا فیس بک بانے دا آر جے حیدر علی مومن پا پیج بانے یعنی آئی ڈی بانے لائیو کتلے شے واغ مینوال چگی زما اوریجنل آئی ڈی پسی گرسی نو کو دی وقت کمی آئی ڈی نزل لائیو یما شیئرنگ نا بلکہ چی لائیو دا کمی آئی ڈی نزل یما نو آغا آئی ڈی زما اوریجنل او پرسنل او خپل آئی ڈی دا نو دا چولو یو نڑی مننا یو جہان مننا تا اس پروگرام دا مزغو سٹک کور ریو پروگرام دا مزغو سٹک کے زوست تا سو قربا ڈی جے حیدر علی مومند سعودی عرب نو وقتی رتا چکلا پروگرام لانو شروع شو سعودی عرب نو تا اعزاز کا لوکڑ لومری لتلے اللہ تعالی دی عمر قبول و منظور کی او کدی وخت ما وینی دا اعزاز دی وخت فیس بک باندې نو اعزاز ډیر ډیر زیات سلامونم زما در واخلو چې کوم کسان په فیس بک باندې دی وخت ما وینی نو دا زما ویډیو چې دینو زر تر زر شیر کئ چھے مینوالو تلگوند کے انفارمیشن ملاوی کی چیرا دا پروگرام لائیو دی یعنی نیخ پنے غروان دی او چکم مینوال مونگ لی دل گواری نو آگا آر جے حیدر علی مومن پا پیج بانے یعنی آئی ڈی بانے تا سو مونگ دے وقت لائیو کتلے شئی ندین علاوہ کم دا اعزاز خبر ما کولو نا اعزاز سیدن دی وقت سعودی عرب کے دے کی دے شمونگ وینی لگیا دے دا کال چکم ٹیم کیوں کنو ناگا دمر مینوال لے چا آگا کالو کنو لے حیدر بھائی زمان پا خیال چی یا با سٹوڈیو تا رسید لے یا با سٹوڈیو تا روانی یعنی دل بر ریڈیو تا بروانی نو یعنی ایٹ مین چیر زمان دیر مینوال چیدن آگے پینزم انٹا کم بانی چیدن ریڈیو لگو لے بھی آگی تو مزغو سٹک دیر زیاد انتظار کئی دا دا آگی مینہ داو دا دیر و خلکو دا سی مینہ چی آگی تا مونگا بلکل مونگا سویلے نشو زمان پا خیال چیدن وقتی عزت اللہ کاری سے بہم زمان گواز ہو ری عزت اللہ کاری سے بہم دیر زیادہ پختہ نمی نمانگ تا اختی راو لے گلا دا آگی چی کم رور دے برکت اللہ زمان پا خیال اگم زمان دیر وقتی آواز ہو ری دا آگیم دیر مانا نکو ما دیر شکریہ دا کم تا زمان پروگرام ریگولر ہو ری دا آگی دا پارا یو نڑی مانا کم کسان چی مانگ پا فیس بک پانی دی وقتی لائیو وی نی لگیا دن آگی تو آئی چی پروگرام تا سو تر آخر پوری وو ری وی گو ری وی وی نی دے پروگرام کے دیر زیادہ خند آگانی دی دیر خوش آلائی بکی دی دا دینا بات چی مانگ کم لسنر رازی دا آگی سر ٹوکے ٹکارے خود دی خبر خیال ساتی چی دا اصولو بخیال ساتی او دی خبر بخصوصی خیال ساتی چی کم ٹاپک یا کم موضوع دا لمنگ در کڑی وی یا کمی خبری تاسو مونگ سر کوئی چی دا آگی تاسو دا اخلاق و دا دائرے نبا بلکل باہر تنو زیں دا پروگرام یو فیملی پروگرام دے فیملی چینل لے دا فیملی پروگرام یعنی تاسو انتظار کوئی دا فیملی چینل نا یعنی دا ایف ایم 93 نا تاسو انتظار کوئی پروگرام دا مزغو سٹک لمنگ ہر پیر پورز بانی رازو او دا پروگرام تاسو لائیو او رہی ہوں او لائیو تاسو پا فیس بک بانی او سورزی کی گیچ تاسو لائیو وی نہیں ہوں نو آدھا منوال چیغی مونگ لیدل گواری آر جے حیدر علی مومن لیدل گواری نو آگی دی فیس بک کے لارشی آر جے حیدر علی مومن دی سرچ کی ال تاسو ما کتلی شی او زمان دا پروگرام لائیو تاسو ال تا لیدلے ہم شی اور ایدلے ہم شی جی خبری تری بہم تا اسر روانی بھی مستیانی خوشالی سندری ایک ہزار سنگا چو اختیرات للا منو آغم یو کس راتو ویلی چی دگا دیدہ حیدر علی بھائی ماتا باغا ٹپا ضرور ہوئی چی صدا سیدھا ہوئی چی یک لب یوں کلب نیوں ببو زار ببو علی یچ بیخی نیوں بیا بو جاڑی مینا ببو کس کی مرگے ناوے یک یار اکڑی نو یار دیزیوں ببو زار ببو ولی یک یار نکڑی ما تبلو ویلی دینا ببو کس کی مرگے ناوے گران بھی نوالو پروگرام دا مزغو سٹک زوستا سو قربا مشروط علی یعنی ڈی جے حیدر علی خان مومن نن راتللو کی دیر زیاد مختلف قسم